الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دعاگانو او دازکارو په دې مبارکه سلسله کې موږ د الله په توفیق سره هغه دعاګانې او اذکار بیانول چې هغه کور ته د ننوتو او کور نه د وتو په وخت کې ویله کېږي. بیا کور ته چې ننوځي څه به وایي، چې ته وځي څه به وایي او څه به کوې، دې باره کې خبره شوې وه. همدغه عنوان لاندې دا خبرم را وړې ده چې د میلمه او مسافر رخصتولو په وخت دعا، د میلمه او د مسافر رخصتولو په وخت دعا. که یو سړی وي چې د دې د کور د ننوتو روتو سره څه کار دی، نو میلمه هم کور ته دننه راشي، نو بیا د کور نه به ورسره ته ځي، رخصتی وي. نو چې میلمه رخصتی، نو څه به وي دې میلمه ته به څه وي؟ اولنۍ دعا دا یې راوړې ده چې هغه امام ترمذی رحم الله دا حدیث راوړې دی، په نورو کتابونو کې هم شته، نورو محدثینو هم راوړې دی. عبدالله بن عمر وی چې کان النبی صلی الله علیه وسلم اذا ودع رجلا اخذ بيده، چې کله به رسول صلی الله علیه وسلم یو سړی رخصتولو نو داغه لاس به نیولو، چې سړی به رخصتو داغه لاس به نیولو. فلا يدعها حتى يكون الرجل هو يدعو يد النبي صلى الله عليه وسلم، او رسول صلى الله عليه وسلم به د دې ملګري دا څوک چې به رخصتو د ده دا لاس به نه پرېښودو تر دې چې هغه کس به داغه لاس پرېښودو، یعنی لاس به ورله نیولو او نه به پرېښودو، خو بیا دغه کس به راولګېدو د رسول الله سلم لاس به پرېښودو. د دې نه یو دا مسله ثابتېږي، مخکې له دې نه چې دا خبره وکړو چې رسول الله سلم به څه وي او څه به نه وي د میلمه د رخصتولو په وخت کې، یو دا خبره یاده کوي چې میلمه کله چا کره راشي، چې کله میلمه چا کره راشي نو د میلمه قدر او احترام کول دا موږ ته شریعت او اسلام ښوولې دي. او اکثر خلک پښتانه دا خبره کوي چې پښتو کې دا خبره چې د میلمه به خیال ساتي، دا خبره صحیح ده، خو ګوره د پښتو نه مخکې موږ ته شریعت دا خبره ښوولې ده او پښتو په اسلام پسې راځي. نو په اسلام کې هم دا خبره شتي، په پښتو کې هم شتي، نو خبره ښه مضبوطه شوه. د میلمه قدر، د میلمه احترام، د میلمه استقبال پرون تندي باندې کول، بیا میلمه رخصتول په ښایسته طریقې سره، دا ادب موږ ته شریعت هم ښوولی دی، دا موږ ته پښتو هم ښوولی. او زه به یو خبر وکړم، په به نه خفه کېږو چې دا ادب نن سبا د ډېرو خلکو نه ورک شوی دی، بلکې میلمه راوسته نشتي، یعنی دا میلمه چې ته راولې چای به پخې او ډوډۍ، دا ځان له یو نقصان او تاوان دی. نو میلمه راوستو هغه کیسه ختمه شوې ده. پښتانه زموږ مشران هغه په دې خبره مشهور و چې هغوی به د میلمه ډیر قدر کوو، ډیر به احترام کوو، میلمه ته به خوشحالېدو، په میلمه باندې به ځان قربانو. او دا اوس تقریبا یعنی دسې دا خبره ختمېدو والا ده. او څومره چې دنیا پراخه شوه، پخوا په غریبوالي کې خلکو به د میلمه خیال ساتو، اوس دنیا پراخه شوه او بخیلان پکې ښه ډېرېږي. نو دا عجیبه خبره چې دنیا د سړي سره پراخه شي او دی بخیل کېږي. خو دا دنیا ډېره عجیبه ده، دا چې څومره ډېرېږي د سړي حرس ورسره ډېرېږي، یعنی څومره چې را پیسې ډېرېږي دومره دا سړی وږی کېږي. الا من رحمه ربي، چې الله پرې رحم کړی هغه خلک نه یادوم، هغه لږ دي. نو چې مثال کې لکه یو سړی 2000 ریاله تنخواه ده، دی لږ ښه دی ګزاره کوي، دا چې 4000 شي دی نور وږی شي، دا چې 6000 شي د ده حرس نور ډېر شي. سبحان الله، ته به تعجب وکړي چې پیسې ډېرېږي، په کار ده چې حرس کمېده نه، پیسې چې ډېرېږي ورسره حرس ډېرېږي. نو د میلمه میلمستیا کول دا ادب د شریعت هم دی او ادب د پښتو هم دی. بیا د میلمه چې رخصتې داغې هم ادب دی، که خیال هم کړی نو
د دروازې پورې سړی د میلمه سره ځي، او چې کله د لرې نه راغلی نو بیا ورسره د روډه پورې ځي، او کله هغه خپل ځي ته واپس بوزي، او کله چې کلي ته راغلی نو کله خاره پورې ورسی، چې کله غره ته یا بانډې ته راغلی نو د خاره پورې ورسره دی لاړ شي. دا د میلمه قدر او احترام دی. نو د میلمه سره وته ښه، دلته مراد هغه میلمه دی چې یعنې هغه په تا میلمه شو، کله نا کله میلمه کیږي. یو هغه سړی چې روزانه در مات دی، ده سره په مخه دا قصه خو نه کیږي. نه د ده میلمستیا داسې واجب ده او داسې پکار ده لکه څنګه چې د هغه میلمه پکار ده، ځکه مونږ دا خبره مخکې ذکر کړی چې هغه کم میلمه دی چې د هغه میلمستیا واجب ده یو څو ورځې، هغه هغه میلمه دی چې هغه د بهر نه راغلی او کله نا کله راپېښ شي. اوس ډډې تا ته لکه ویلي یو میلمه دی که نه، هغه خو سړی به اخر ستړی شي چې بیا له ده وایي چې د ده میلمستیا واجب ده. روزانه به راته ورټکۍ ماښام او ماسپښین بیا په ده باندې خوراک کوه، چې بیا تا ته حدیث هم ووایي چې پیغمبر ویلي چې میلمه میلمستیا واجب ده. نو د میلمه وپېژنې چې کم میلمه مراد دی. ښه، دلته دا مطلب ګورې زما د خبرې نه دی چې دغه عام میلمه چې کوم ستا خواړه ډېر ځي راځي د ده بې ادبي کوه، د ده ګستاخي کوه، نه. زه وایم فرق دی په دې کې، په دې میلمه کې او په هغه میلمه کې فرق دی. دا اوس د رسول الله سلم طریقه ده چې کله به څوک رخصتو نو لاس به ور نیولی، او دا د مینې محبت یو وجه ده چې دې سره مینه محبت ډېری. یعنی یو خو سلام کول دي، د سلام چې مصافحه وشي کنه دې سره مینه محبت ډېری چې صرف دا لاس میلاو کی، نو بیا دا لاس د دې کس نیوه دا د مینې محبت یو وجه ده چې دې سره مینه محبت ډېری، او دا د خو اخلاقو د خاون نښه ده چې د چا اخلاق ښیي او د چا تربیت ښیي، او څوک د اسلامي آدابو نه خبري نو د هغې یو نښه دا ده چې هغه د چا سره میلاویږي، نو ډېر په ګرمجوشۍ سره میلاویږي، په روڼ تندي میلاویږي. مسکې ښایي یو نیم سړی سره چې میلاو شي نو هغه داسې، نو سړی وایي چې یاله ما وله ګورې څوک وجلی دی، که دی زما په دې راتلو خفه دی، که نه دی ما سره میلاوی دی نه غوښتو. ښه چې غاړه د سره میلاوي دا درې ګوتې له په اوږه کې داسې درې ګوتې، د دې نه ښه ده چې لاس میلاو که، د دې نه ښه ده ده چې لاس میلاو که. کله چې د چا سره میلاوي کوه، ځکه رسول الله سلم حدیث کې څه وایي چې یو مسلمان د مسلمان سره میلاو شي او دی ورته مسکی شي، دا هم صدقه ده. نو چې ته ورته مسکی شي او استقبال یې مزیدار وکړي او بیا یې رخصت هم په ښه طریقې سره کړي، په دې الله تعالی ثواب درکوي، ځکه چې تا د یو مسلمان عزت وکړو، د یو مسلمان د زړه خیال دې وساتو، او په دې الله راضي کیږي چې کله ته د هغه کوشش دا کوي چې د هغه بنده راضي شي تا نه، او هغه خوشحاله کړي او د هغه زړه ته خوشحالي وردننه کړي. نو د رسول الله سلم یو دا طریقه وه چې لاس به یې ونیو چې څوک به یې رخصتو نو هغه به تي بیا لاس یعنی راښکوده. بیا به ورته ده وایي استودع الله دينك وامانتك واخر عملك، زه ستا دین امانت او اخري عمل الله ته سپارم، د الله په حفاظت کې ورکوم. یو روایت کې داسې راغلي دي، یعنی یو کې دا دي واخر عملك، او په یو روایت کې دا دي وخواتيم عملك. نو که یو سړی دا ووایي استودع الله دينك وامانتك وخواتيم عملك، دام سيدي، او استودع الله دينك وامانتك واخر عملك، نو دام سيدي، چې کوم یو وایي هغه جایزه کوي، دواړه ثابت دي. نو ګوره زه ستا دین الله ته سپارم، ستا امانتونه الله ته سپارم، دا ټول قیمتي څه دي، او ستا اخري عمل الله ته سپارم. اخري عمل ولې ذکر کو؟ نه، ها تعبیر کې دلک صحیح وکړي آخره خاتمه، او که داسې موږ ووایو نو جواب به ډېر واضح، ځکه چې اعتبار اخري عمل لره دی. اعتبار هغه عمل لره دی کوم چې تا د مرګ په وخت کې کوو، او ځکه دا د سوچ خبره ده ګورې، یعنی دې له ګورې اعتبار نشتی چې اوس زه څه کوم، اعتبار دې له دی چې زما خاتمه وپسې کېږي، دا د یری خبره ده. نو ځکه چېرته هم ځان ته مه غره کېږه چې زه فی الحال خیم،
هیڅ پته نه لګي چې د مرګ په وخت کې به زما استاد سهاري او کله چې زما استاد د بدن نه سوزي زما استاد ایمان به په کومه درجه کې او څه کیفیت به زما استاد د ایمان د نه ماته پوتشتي نه تاته پوتشتي او دې خبرې او دې سوچ د سلف صالحینو د دین د مشرانو ملا ماته کړې وه ټول سوچ د هغوی دې سره و چې زما اخره خاتمه به څنګه وي ځکه چې داسې ډېر شوي دي چې یو سړی یو وخت کې ښه پاتې شوی دی آخر عمل آخر آخر خاتمه الله د جهنميانو په عمل کړی دی نو الله دې نه کړي الله دې موږ وساتي خو کوم یو سړی فی الحال ښه دی او ځان ته خوشحاله چې زه ښه یم او د آخره خاتمه د جهنميانو په عمل وشي او هغه کس چې تللی او د صحابه کرامو سره په غذا کې هم شریک شوی و او د ټولو نه زیات کافران هغه وجلي وو په هغه ورځ آخره کې ځان په خپله مړ کړو او چېرته لاړ رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه جهنم ته لاړ یعنې هغه ټیم کې که چا لیدلی وې نو څومره صفت به ونه کړی او ځکه خو له صحابه کرامو صفت وکړو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره اله وکړه چې کله صحابه کرامو په مجلس کې دغه سړي ډېر صفت وکړو یاره هغه دا وکړو هغه دا وکړو هغه دا وکړو بس هغه به جنت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم هو فی النار هغه جهنم کې دی نو دا د یری خبره ده او ځکه همیشه دا دعا د الله نه غواړي چې الله زما اخره خاتمه په ایمان کې زر در طریقه که میانی هر منزی کی هر منزی کی پی یو سجده کی دا دعا لازم گوارا پی یو سجده کی دا هر منزا دا دعا پزن لازم کا ورسر دا دعا اللهم یا مقلب القلوب ثبت قلبی على دینک دا چر تا پرینه دی دل تذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا دی کس اخیری عمل اللہ تا وسپارو ذکر چی دا اخیری عمل لا اعتبار دے الله دي زمان خير خاتمي في إيمانك دويمة دعاء أنس بن مالك رضي الله عنه رواية راوله لي أغوي أو دا رواية إمام ترميزي راوله لي إمام ابن خزيمة راوله لي وسي رواية تي وجاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يوكس راغي برسول صلى الله عليه وسلم بس وتوي هذا الله بيغمبر إني أريد سفرا فزودني زه سفر لروانی منو مالا توخه راکا یو روایت کې راځي ماته نصیحت وکړه وصیت وکړه توخې څه مطلب دی یعنی دا نه غواړي چې مالا سامان راکا یعنی مالا خوراک څښاک مالا طلایي مالا کمبل یعنی مالا داسې څه راکا چې هغه زما د دې سفر ایماني توخه شي یو دغه توخې ته هم ضرورت دی زمونږ کنه نو هغه ورته وي زودک الله التقوا الذي التقوى ستتوخ وغرزي الذي التقوى ستتوخ وغرزي دين داري دي الله ستتوخ ود السفر سامان وغرزي من چې بدی دنیا کې یو په سفر باندې وګر نو زمنګم توخی ته ضرورت ده دلته دک توخه تی مراد سامان د سفر دنیا کی چې هغه د چا تقوا شي او دینداری شي هم دې کامیاب دی ځکه دا یو سفر دی قال زیدنی هغه یا رسول الله نور وی وغفر ذنبک الذي ستا ګناه وبخي هغه یا رسول الله نور بأبي انت و امي زما مور پلار دی په تا قرباني هغه ته وی ويسر لك الخير حيث ما كنت او الذي ستا دپاره خیر اسان کی کاغه ته په هر ځای کې نم پورا دعا دیسی شو گورا زودک اللہ التقوى وغفر ذنبک ویسر لک الخیر حیث ما کنت یعنی دا مستحب دی چی مسافر دا پارت دا دعا گوارا سڑے پا سفر باندیوزی او تا سر ملاوی نو مسنون طریقہ دارا چی تا دا پارت دا دعا گوارا زودک اللہ التقوى وغفر ذنبک ویسر لک الخیر حیث ما کنت دریم دعا داد ابو هريره رضي الله عنه روایت او امام ابن ماجه راوړي ابو هريره رضي الله عنه بخپل وی چې ودعني رسول الله صلى الله عليه وسلم ز رسول صلى الله عليه وسلم په سفر باندې رخصت ولما فقال نداد عيره توكرا کله چې رخصت ولم استودعك الله الذي لا تضيع ودائعه تاسپارم هغه الله ته چې نه ضایع کیږي د هغه سره امانتونه تا ګورې زه دا دعا صرف یعنی دغه موقع کې نه دا په ډېرو ځایونو کې ما ورته دا دعا کولی شو
لکه یو سړی خپلو بچو دپاره دا دعا غواړي، په سفر باندې اوسي او څه پته لګي چې دی بیا واپس را به شي را به نه شي، دا بچي به ویني وی به نه ني، دا بچي به څه کوي څه به نه کوي چې دی نه وي. چې ته د کور نه وځي او ته دا ووایه چې استودعکم الله الذي لا تضيع ودائعه، زه تاسو هغه الله ته سپارم چې د هغه سره امانتونه نه ضایع کیږي. نو چې الله ته دې وسپارل، چې الله ته دې وسپارل بیا څه کم شو. من خو غټ سوچ لکه یو دنیوي یو سبب ولې لټو، لکه تره ته وسپاره، نیکه ته وسپاره، مور ته وسپاره، استاذ ته وسپاره، بل مشر ته وسپاره. نه، دغه مشران دغه انسانان دا کته بره کیږي؟ په دوی مرګ هم راځي، په دوی بیماري هم راځي، په دوی غریبي هم راځي، د دوی په زړه کې حسد او کینه هم راځي. کله داسې هم شوي دي چې ته یو خپل ته بچی حواله کړې او هغه تا ته زړه صفا نه وي، داسې هم کیدای شي. نو ډېرې خبرې راتلی شي، خو چې کله ته عرش والا ته دا خپل امانت وسپارې، نو د هغه سره خو امانتونه نه ضایع کیږي. چې څنګه دې الله ته سپارلی، هغه شان به ورته میلاو شي. خبره ماده کوله چې دا صرف دیزی کې سید دیزی کې ویل مستحب دی، خو دا موږ په نورو ځایونو کې ویلی شو. یعنی یو خپل دی، د هغه اپریشن دی مثال. هسې تاسو لږ مثالونه در کوم، دا نه چې یعنی صرف د قضیینو کې وایي. لکه یو کس ستا خپل لی اپریشن یې دی، اپریشن لی وردنه کوي، د یېرې خبره څه پته لګي کېدی چې دی نشي نه بد رپانه سي او ډېر نیږه رپاسېدی. او ته په هغه ټیم هغه ته دا وایي چې استودعک الله الذي لا تضيع ودائعه، زه تا هغه الله ته سپارم چې د هغه سره امانتونه نه ضایع کیږي. د هغه هم زړه مطمئن شو، ستا هم زړه مطمئن شو. که الله ته دې وسپارو دا سړی مړ شو. اوس سوال دا دی چې ما خو دې سپارلی و چاته؟ الله ته. یو سړی سوال کولی شي چې ته خو دا وایې چې حدیث کې دا دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله سره امانتونه نه سپاري. نه، حدیث کې صرف دا زموږ ایمان دی چې الله سره امانتونه نه ضایع کیږي. خنو دا سړی څنګه مړ شو؟ جواب دا دی چې هم دقه د نه ضایع کېدو، که دله الله ژوند ورکړی وو هغې کې مخکې خیر به نه وو، نو ځکه الله نور ژوند دله ورنه کړو، نو دا امانت ښه صحیح ځای ته ورسېدو. پوه به شو که نه؟ امانت ضایع نه شو، ځکه چې ما غوښتا ته خو دا پته نه وه چې د دې بیمار که دې پاتې شوی وی ده په مستقبل کې ده ته د بیماري سختېده، په مستقبل کې په ده ذلت راتو، مستقبل کې په ده باندې داسې فقر او غریبي راتله چې د کې برداشت نه و، مستقبل کې ده ته بل څه مصیبت راتو. رب العالمین دله د قضیې پورې مرګ ولګي. ها، مستقبل کې دې بې دینه کېدو اوس دیندار دی، مستقبل کې دې د دیندارۍ نه اوړېدو الله ته پته وه، خو الله هغه وخت پورې دې پاتې نه کړو، دې کې د ده خیر. نو امانت ضایع شو که نه؟ خپل ځای ته ورسېد، خپل ځای ته ورسېد. نو په ډېرو ځایونو کې ما و تا دا خبره کولی شو چې زه تا سپارم، یا خپل چې څه نور څه دي هغه زه سپارم الله ته، هغه الله ته چې د هغه سره امانتونه نه ضایع کیږي. خو دا خبره یاده که چې اسباب به ورسره لټې، ځکه چې زموږ دین موږ ته دا خبره ښوولې ده، صحیح ده چې الله حفاظت کوونکی دی او الله هر څه کوونکی دی، خو ما و تا به اسباب لټو. دې کې ښکلی دلیل هغه بانډچي چې راغی اوښی د مسجد نبوي سره ودرو او الله ته مې سپارلی، توکلتو علی الله. نو رسول صلی الله علیه وسلم ورته وایي دا خپه وله وتړه، بیا الله ته وسپاره. ته خو یو سبب ولټوه که نه؟ یعنې اوس تا ګاډی ودرو، چابي پکې دننه پرته ده، شیشې کتلې، او ما الله ته سپارلی دی. هلته اسباب ولټوه، شیشې بندې کا، چابي تېره وباسه، دروازې وله لاک که، بیا الله ته وسپاره. دغه شان چې نور څه ته الله ته سپاري، لکه اوس بچی دي ته مسافرۍ باندې ځي، ښځه د کور کې او بچی دي، ما الله ته سپارلی دي. نه، اسباب ولټوه، بیا وایه الله ته مې سپارلی دي. د دوی د خرچې سوچ وکړه، که دا واړه څوک مشر چا سره خبر وکړه خپلوانو کې، چې هغوی د دوی نینداره کوي، د دوی د دروازې درشل حفاظت وکړه، دا هر څه چې دي وکړو، بیا یې چا ته وسپاره؟ الله ته یې وسپاره. نو اسباب به ورسره، اسباب به ورسره لټې. ها، په دې فصل کې د آخري دعا راوړې ده چې مسافر یا میلمه کله رخصت کې، نو بیا دا دعا وایه. دا بله دعا شوه، یعنی ته مسافر یا میلمه رخصتې، د هغه دپاره ته دا دعا غوښتی شي. د امام ترمذی را حدیث راوړی، د ابو هریره رضی الله عنه وایي چې
یو کس رسول صلی اللہ علیہ وسلم تووی چی اید اللہ پیغمبرہ انی اریدو ان اسافر فاوصینی اید اللہ پیغمبرہ زب سفر باندیوزم نو ما توسیتو کا منگا کم زکی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم وسیتو نا ذکر کرو دیر در سوچ خبر در رسول صلی اللہ علیہ وسلم احوالو کی نجدی ورزو کی منگ داگا وسیتو نا ذکر کرو اون باقی بانی منگا سلسلہ ختم کرو بھائی کدا حدیث منگ ذکر کرو نا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وطا اوی علیک بتقوى اللہ تقوى وزان کراولا تقوى دزان نلیر نکی دا وسیت تے والتكبير على كل شرف او بحر دنزي باندبا تكبير وي فلما ان ول الرجل كلا جرا سره روا پشو در رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم طوله الارض وهون عليه السفر يلا راغوند كده ده پاره ده زمكا او سفر بي آسان كا زمكا راغوند كده سنگه نرا ٹوله كو تدیشه لند کو ترا سفر چی دیکھ پل منزل تا پاسانی سر ورس نو دا دعا شو اللهم طوله الارض وهون عليه السفر تکل سک رخصتے میل ما یا مسافر نو دا دعا و تکوا اللهم طوله الارض وهون عليه السفر خا دا غین بعد عنوان لگا ولد ادعیت السفر دا سفر دعا گانی که اوسره دوی چی دا تیرشی وی دو آگانی چی منگ زکر کولی چی مسافر رخصته نو آگا دیزی که مناسب نوی دا چی بخپل بسفر روزی بارک اللہ فیک ادعیت السفر انتا بسفر روانی اخو خبر دا و کورت و تا رانن و تا کورن و تا و کورت رانن و تا و پس پا دی که میلمه مزیره زی فدی که مسافرم دید تبه کل رخصتی تو سر روزی زکه علت داگه دعای راولا و ساگه دعاگانی تب سفر باندیزی تب سکی سفر گورا حدیث که رازی چه سفر دا عذاب یا تکره دا او زکه رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث که وی چه سمر تاسو که یو کس تادی کولیشی نخپل حاجت تی پورکی واپس تی رازی یعنی سفر اگدو ما بی ضرورت سفر قطعة من العذاب يعني عذاب يو تكرر سك عذاب ستوي عذاب داني جستا زين تداري كراشي جهنم عذاب يعني يو شيطا پا مشقت كيا چه او سفر مشقت گورا جاز کی سڑے زی کرن جاز کی کرا سڑے ملک تا سفر کے سلور گنتے سفر سلور نیم او دی پوزی لسڑے راشي پیرپورٹ کے ودرے داو بیا راوتا و بیا جاز کی کین و روان شو ودرے داو کزی دا زن لپاس آبی داری بیا پا گاڑی کی چی روانی دا زن لپاس آبی داری ریل گاڑی کی روانی تب سفر ہمیشہ تب کی پاس آبی اور سڑے خنخ گاڑی کی ناسی او اسی ہوتا لگی دلے وہ دے سترے خواب بیچی تکم جی تلے یالتا ورزی تیرے لکہ مثال کہ تا سلور پینزے ورزی تیرے تا سلور پینزه ورزیم تیره که استا با کمرم استا عرصیم تا سلور پینزه ورزیم طول تستده یعنی خب با قیده با تاو دکیگیم مخبر لکاق خوراکم که عرص و تا با استده زکتا با سفر باندی نو سفر چی دا عذابی او تکڑه دا دا شروع دا اللہ پا ذکر که و ختمی دا اللہ پا ذکر که چی اللہ دی دا سختو نساتی سفر پا دوران که دیر سرات لیش کننی شرات لی تا پا سفر باندی اوزی دا بچو سر دی غم نده شاتا دیکن دا زان لیو غم دی تا پا سفر باندی اوزی دی کور سر دی غم نده دی سر دی غم دی تا پا سفر باندی اوزی لقف المال سر دی غم دی تا پا سفر باندی اوزی که دیش مرشی تا پا سفر باندی اوزی که اکسیده نوشو تا پا سفر باندی اوزی او کرداکوان مخی تر اوزی او دیش نوری دیری مسلی پا سفر کستا مخی درات لیش نو شروع دا سفر چی کل تا دا اللہ پا ذکر و دعا سر او کی او بیدا سفر ختم دا اللہ پا ذکر سر او کی اللہ با دا ہر طرف نا حفاظت کی او شاہ تا چی دی سب ریخو دیلی پاگے با بے یری گی نا شاہ تا سب آتی کی
مال بچی کور مشران کشران ټول نه پغوی به مطمئن شي، ځکه د دعاګانې یادول اهمې دي. ها دا دعاګانې د چا دپاره یادول اهمې دي؟ هر چا دپاره. یعنی که یو سړی په خپل ملک کې دی، که یو سړی بهر ملک ته تللی دی، که بوډا دی که ځوان دی که زنانه ده که نارینه دی، خو په ژوند کې دا سفر لازم راځي. یعنی دا داسې دعاګانې هم نه دي. دې کتاب کې چې کومې دعاګانې ته اوسته ذکر کیږي، دا هغه دعاګانې دي چې زما او ستا په ژوند کې بار بار دا خبرې راځي. معنی ده چې څوک د دې دعاګانو نه او د دې کتاب نه بیزاره کیدی نشي، چیره نه ماتې لرې کوي، داسې څوک نشي ویلی. یعنی اول سر نه موږ شروع کړی، تاسو یې اورئ، د مانځه اذکار څوک دې بیزاره کیدی شي؟ خوب او د کېدو د وخت اذکار او د راپاسېدو اذکار څوک دې بیزاره کیدی شي؟ هیڅوک نشي. بیا کور ته د ننوتو او د کور نه د راوتو اذکار هر سړی ورته ضرورت لري، د میلمه د رخصتولو دعا موږ ټولو ته ضرورت لرو، منځ کې پکې نور هم ډېرې تېرې شوي دي. اوس دا ادعیه السفر د سفر دعاګانې موږ ته ورته ټول ضرورت لرو. نو وایي چې د سفر شروع کولو په وخت دعا، معنی دا شو چې کله داسې عنوان کېږو چې سفر د شروع کولو په وخت بعض اذکار هغه دي چې هغه کم ذکر دي، سفر په دوران کې دي، د عنوان نه دا پته ولګېد، او بعض هغه دي چې د سفر په اخره کې دي. او ځکه زه بار بار تاسو ته دا خبره کوم، ذهن کې کښېنوي، الله غواړي چې زما او ستا رابطه د هغه سره هر وخت وي. یعنی موږ د ځانه نه لرې کوي، الا دا چې یو بنده ځان د الله نه لرې کړي. اوس هر وخت الله وي ته ما یادوه، فایده به شي، الله به دې یادوي. دا جواب یاد کړي، فاذکرونی اذکرکم، قرآن کې دي او حدیث کې هم داسې راغلي، ما یادوي زم یادوم. چې الله دې یادوي نو بیا ورک شه غمونه، ورک شه مصیبتونه، او ورک شه هر درد او تکلیف او هر مساله. مساله له جوړه شي چې کله ته الله هېر کړي، الله ته هېر کړي. نو چې الله دې هېر کړي نو بیا پاتې څه شو؟ هرڅه لاړو ختم شو. بله ده، الله ولې غواړي چې دوی ما په مخه یادوي؟ یعنی انسان دې کمزوری دی، نافرماني ته کېږي، استانه نافرماني وشوه، ورپسې دې الله را یاد کو، بیا به دې نافرماني له نه ځي. دا برکت د الله د ذکر، ځکه چې الله دې را یاد کو، نو اوس ګوره الله دې را یاد کو، نو حیا هم درله چې ګوره کوم الله چې زه یادوم، لږ ساعت مخکې ما د نافرماني وکړه، ماله نه وه په کار. داسې نورې ډېرې فایدې پکې دي. اولنی دعا عبدالله بن عمر رضی الله عنه روایت ته امام مسلم راوړی، ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان اذا استوى علی بعیره خارجا الى السفر، چې کله به رسول صلی الله علیه وسلم په خپل اوخ باندې برابر شو، په اوخ به سور شو، برابر به شو، او وتونکی به په سفر باندې، کبر ثلاثا، نو درې پیرې به تکبیر وي شروع دي زینو شو، الله اکبر الله اکبر الله اکبر. بیا به دوي سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وانا الى ربنا لمنقلبون. دا ګوره یو آیت قرآن کې راغلی دی، سورة النحل کې داشتی. نو قرآن کې دا ادب خو شوی دی چې داسې ووایه، خو حدیثونه کې ورسره بیا باقي دعا راغلی ده او اذکار. سبحان الذي سخر لنا هذا، پاکي ده هغه ذات لره چې تابع کړې ده زموږ دپاره دا سورلي. او چې الله یې نه تابع کوي ته به تابع کړي؟ یعنی په اوښ باندې سفر، خیال کوه اوښ څومره زورور څاروی دی، څومره زورور دی. اسې چې دا سړ داسې وخوځي را وخوځي که نه، دا نو سړی داسې ویرېږي، سړی کې په ما باندې راځي چې دی
الله تا تنه تابع کئی نو چا بے راتنگ کی ها نیشی راتنگ کولی استو گر سومر طاقت وردی داغا مندا یعنی سڑے ہوتا حیران شی داغا زور تا داغا طاقت تا چی دا اس اللہ نه تابع کئی ساتا بے تابع کی کل کاواک شی سو کی بیرا گیر ولیش بے پریدی او تو ورش دا زنگل کی چی کم دی لکا فرقی پا آگا زناورو کی کم چی کورونو کی سلی سر پاتی کی دیشی او کم چی زنگل کی لکا تو زنگلی آس پسی ورش زا او بیرا گیر کو کین پیو سپر پیو کزا چی اللہ نتابع کئی موتا بس ورلی سر تابع انت دے گاڑی تو گورا پا دی کما بتا روانی وسپنی دی وسپنی او پا سمر سپیڈ کی چی اللہ انسان لدا عقل نئے ور کرے او دا طاقت نئے ور کرے دا وسپنی سڑے سنگ راٹین گئی تا معمولی برکنا دا سی خفوی جاگا سپیڈ کم کی تا وس کو پاکی دا سی نیوی نیوی گاڑی رہو تیری چی پری موڈونو چلی گی مشتی رنگ للا سوڑلا مخفیلا و مگیرلا و خود دڑا ولگا و چیسک گاڑے براوائن او چی کم سی که دل گاڑے رو تو دے بخفل ہو دری یورو کی گی در رو تیری وشتی لگز سدیس قبر نکم جو روان وقی بکی وشتی دی 2023 کشتی دا طاقت انسان لچا ور کرده دے اللہ ور کرده او دا دین عجیبو دے جاستا ہوگا پا زرگاو کسانی راگستی پا سونوی راگستی و روال آغا وریزو کی دا طاقت اللہ ورکڑے دی خد دی اوبو دی جاستا ہوگو را یو دنیا روانی دنیا روانی دنیا یعنی امیخ کروزو کمیو دریابی جاز کتو دا فوٹبال گراؤنڈ پا کی دن ندی دا فوٹبال گراؤنڈ پا دریابی جاز کی دن ندی نچی سوک پا سپر زیاقا پا کزان لفوٹبال ان کو بلیش پا کید الامبلو زی پا کید اوٹل اورس دا کل دا طاقت اللہ را کرده که اللہ نو را کرده مونگ سا کو بلیشو کنا که او سڑه وی چی نا دا خود دی انسان عقلو عجیبا خبرو نو خود دی انسان دا عقل اللہ ور کرده اگر کم یولی چی عقل نده ور کرده موتا والا عقل ور کولیشو سمر لیونی با دی لارو کسو کی گرزی چی اللہ ای نرو گئی منگی روگا ولیشو نوکا اللہ دیسی دا عقل دا ٹولو نوالی او دا چا چی دا جازا و دا ٹکنالوجی جوڑے که در عقل بن کی سوک بے جوڑ کی نو زکر تا داوی پا سورلی چی که نستی چی پاک دے آگا ذات چا چی دا سورلی زمان دا پارا تابع کردی دا وما کننا لہو مقرنین او نیو منگ دیل رقابو کون کی وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ او یقینا من خپل رب طرف تا خامقا واپس گرزیدون کیو دا اللہ یو ناشنا طریقہ دلی راجی با چی کلی دی قرآن کی سڑے سو چکی یعنی وقت پا وقت سڑی تا دا بازو زینو کی دا دنیا دا خبری سر دا آخرت خبرم رای دی لکا سورة العراف کی دا باس کی گی دا لباس دا جامعی چی جامعی اوچت نعمت اللہ تاسو لدر کڑے دے پا دیستا سو عورتون پٹی گی پا دیتا سو خیستخ کاری لباس نا اللہ پا کی بمنس کی وی لباس تقوی ذالک خیر او یو بل جامعم دا اللہ وی اگر دا تقوی جامع دا یعنی صرف دی جامعو پسی مزا بل سدا دا تقوی جامع دا دا تقوی جامع دی سنے دی چاگر درزی گنڈی تو بسی اور شی چیر مالی تقوی جوڑی جوڑی کا دا معنوی لباس تے معنوی معنی پا تقوی کی زن پتا وال اللہ وی آگا دنی چا تیر نیش نگور دا دی سر دا تاگم رایا دک خوا حجیانو تا اللہ خبر کئی چی کتا سو دو ورزی دا مینا کی چی تیری کی کسوک دو روزی تیری واپس زیر دری میں تنب پاتی کی سا خبر آنا دا کسوک دری تیری نہم سا خبر پکی نشتی خوبی اللہوی دا خبر یاد کئی گرے تا صبح آگا اللہ تم واپس کئی گئی اس وقت دلتے ولی دا خبر اکڑا سکو مالا دی جواب را کی
ها نن د اخرت ته سفر دلته څه کار دی؟ ګوره حجیان چې کله دي، حجیان چې دوه ورځې تیری کې خو واپس راوځي په سفر کنه، که دریم تیری کې په سفر به راځي، نو چې خبره د دغې وشو نو الله ورته وایي چې ګوره دې سفر سره بل سفر هم دی، ګوره الله له به هم ځي، صرف دا سفر نه دی، بل حاجي ته پکې فائدې پکې نور هم ډېري، موږ دغه آیت تفسیر نه کوو، خو حاجي ته پکې نصیحت هم شو چې ګوره حج دې وکړو، د حج نه بعد نیغ اوسا ځکه چې الله مخې له به هم ځي. ښه نو دلته ته په سورلۍ کېناستې په سفر روانې خوشحاله او بس روان یم، او یو سره رخصت او بل سره رخصت او بس لاړم، بیا دعا دې مو وایي چې یاره پاک دې هغه ذات چې دا سورلۍ ماله تابع کړې ده، او موږ دا راګیرولی نه شوه، موږ قابو کولی نه شوه، و انا الى ربنا لمنقلبون، من خپل رب طرف ته ورګرځېدونکي. الله وایي ته خو په سفر روان یې، خو یو بل سفر درته هم پاتې دی، او په هغه سفر کې به ته خپل رب ته واپس کېږي. نو څومره مهربانه دی زموږ دا رب. او د دې نه بعد، د دې دومره ښایسته خبرو نه او نصیحتونو نه بعد کې یو سړی بې دیني، نو ځان دې ملامته کوي. الله حجت قائم کړی دی. بیا بیا دا وی ګوره، دا دعا څومره ښایسته دعا ده. اللهم انا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى، یا الله موږ تانه غواړو په خپل دې سفر کې نیکی او تقوا، موږ له په دې سفر کې د نیکی او د تقوا توفیق راکا. ومن العمل ما ترضى، او دا هغه عمل توفیق راکه چې ته به راضي کیږي. اللهم هون علينا سفرنا هذا، یا الله آسان که په موږ باندې دا سفر زمونږه. وطوي لنا بعده، او د دې دا لريوالی موږ ته راکم کا. اللهم انت الصاحب في السفر، یا الله ته ملګری شه زمونږ په دې سفر کې. والخليفه في الاهل والمال، او پاتې کېدونکی شه زمونږ په بچو کې او زمونږ په مال کې. خیال هم دی که نه؟ مالک صاحب مخکې وي سړی په سفر باندې وځي، نو یو سوچ سره صحیح دا مال او اهل او عیال او کور. دلته وایي چې یا الله ته پاتې کېدونکی شه په هغو کې. دې دا مطلب نه لري چې یعنی والعیاذ بالله الله به د عرش نه راکوش شي او د هغوی په منځ کې به وي، نه، معنی ده چې ته د هغوی حفاظت وکړه، تا ته مې وسپارل. اللهم اني اعوذ بك من وعثاء السفر، یا الله زه پناني سم په تا پورې د سفر د تکلیف نه. سفر کې تکلیفونه دي نو تا وایي یا الله تا پورې پناني سم، یعنی ماتې وساته. وكآبة المنظر، او د خفګان او د بد منظر نه. بد منظر څه دی سفر کې؟ بد منظر څه شی؟ حادثه راشي، تکلیف راشي، مصیبت راشي، بد منظر دی. یا الله دین مې وساته. وسوء المنقلب في المال والاهل، او د بدر واپس کېدو نه په مال او اهل کې. څه مطلب دی؟ یعنی چې ما مال او اهل او کور په یو صورت کې پرېښو دی، واپس وته داسې صورت کې راشي چې هغه بد صورت وي، یا د هغه کور صورت بد صورت وي، یا د هغه بچو، یا د هغه مال، او یا د دې سړي په خپله. نو یا الله د دې نه مې وساته. اوس څومره لنډه غونډه دعا غوښتی شوه، په دې کې څه پاتې شو؟ د سفر متعلق په دې کې څه پاتې شو؟ هیڅ هم پاتې نه شو. نو چې څه د سفر شروعات د دې برکتي دعا نه وکړي، نو ستا سفر به څومره برکتي. دویمه دعا عن عبد الله بن سرجس رضی الله عنه. عبد الله بن سرجس روایت دی، دا روایت امام مسلم راوړی، ان رسول الله صلی الله علیه وسلم كان اذا سافر، پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله په سفر باندې تو قال، دا به وي: اللهم اني اعوذ بك من وعثاء السفر، اي الله پناه غواړم په تا سره د سفر د تکلیف نه او ستړیوالي نه. وكآبة المنقلب، او د ناکامه او بې مراده راواپس کېدو نه. یعنی په څه چې تلی یم هغه درته میلاو نه شي، یا الله دینه مې وساته. دومره اوږد سفر سړی وکړي. والحور بعد الكور، او بد حال ته د واپس کېدو نه وروستو د ښه حال نه، یا الله دینه مې وساته. لکه چې
لك سات ما كيما قلت الكور لوزي او دكور حال سدي خ حال دي بتشيك بخ خ صورتي ودك عشان مال او دك عشان ت او ددي خ حالنا بد حال توري نو يلا دين موسات ودعوة المظلوم او ده مظلوم ده خيرون موسات يا الله ورده بك منسكي ذكرك مظلوم ده خيرون اسي كسره بكي سوچ كي كان سوچ چیر دیزی که ده مظلوم ده خیرو سر سکارو سو از رت رازی یعنی زب سفر روانیم یا اللہ ده مظلوم ده خیرو نمی ساتا خیرم دے کنے والله اعلم یعنی زما ده کمزوری سوچ مطابق مناسبت بدائی چی تا سفر بندیوزی او سفر تکر ده عذاب ده او چې د مظلوم په خیرو کې او الله رته د سفر ګران کې او څه حادثه ده باندې راولي او څه غم ده باندې راولي ځکه چې د مظلوم د خیرو او د الله په منځ کې خو پرده نشتی کنه وسوء المنظر في الاهل والمال او د بد منظر نه یا د خراب صورت حال نه په اهل او مال کې یا الله دې نه موسات دې وضاحت مخکې وشو ها سورلی ته د ورختو او په سورلی باندې د کیناستو په وخت دعا دا بغی ته نږدې دی چې کوم ټیم کې سړی وزي علي ابن ربيعه وایي دا روایت امام ترمذی راوړی دی وایي شهدت علیا اوتی بدابه لیرکبها ما علی رضی الله عنه لیدلی و چې هغه له یو سورلی راوستی شو نو چې دې پې سور شي فلما وضع رجله في الركاب بس کله چې خپل خپ په پیدان کې کې خو ده یعنی سورلی ته سوریدو قال نو بسم الله ثلاثا دری پیری بسم الله وی بسم الله بسم الله بسم الله ته گاڑی ته خېج اوس موږ سره گاڑی دي ګره گاڑی ته خپل خېجه دری پیری سوه بسم الله فلما استوى على ظهرها نو کله چې د سورلی په شا کېناستو قال الحمد لله بیا وی الحمد لله بيوي سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون ما كي وزاحته شو ثم قال الحمد لله ثلاثا بي الحمد لله ويدري بيري الله أكبر ثلاثا الله أكبر يدري بيري وي بيوي سبحانك إني قد ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا لا تباكي ما دخل زانسرا ظلم كرد ما وبخا استانا لو گناہ بخون کے بل نشتی دی دعا دیسے قسم دعا مخی تیرے شید ما وضاحت کرے خدا دعا با اس ما تا سوکوئی پورا دا ذکر یو کس آتے ہوئے دری پیری بسم اللہ دیسے ہوئے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ الحمدللہ دری پیری آو آو گرانے کا سانا بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ الحمدللہ تا تبا سورلی کی رستی الحمدللہ دیو جی کی رستی سبحان اللذی سخر لنا هذا وما کننا له مقرنی وإنا الى رب لا لمنقلبون الحمدللہ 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 اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر سبحانک انی قد ظلمت نفسی فاغفر لی فإنه لا يغفر الذنوب الا انت خواہ دبر خطو او دخکتر اکو زیدو دعا سفر دے گنا تبا کلا پا چڑائی خیجی او کلا پا چڑائی نا را کوزیگی کله به دنگ زیته خیجی کله به دنگ نه را کوزیگی که هغه ته په اس باندې او که په خر باندې او که په اوخ باندې او که په ګاډي او که په جاز کې په دغه کې ریل ګاډي کې یا په دغه کې د بس کې او که په ګاډي کې کار سکي خو سفر کې لازم دي زیر راځي چې ته پکې برکت شي نو جابر بن عبدالله رضی اللہ عنہما روایت ته امام بخاری راوړی دی وایي کنا اذا صعدنا کبرنا واذا نزلنا سبحنا
من د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په سفر باندې وو، نو کله به چې موږ بره وروختو دنګ ځای ته، نو الله اکبر به مو وي چې را کوبه شو بیا به سبحان الله وو. یعنی کله سړی کندې ته ورکوژي یا د بره نه راکوزېږي کته، نو سبحان الله به وو. ما حکمت ذکر کړی و نږدې ورځو کې، یعنی کله چې سړی بره خېژي که نه، یعنی ځان ورته سې اوچت ښکاري چې زه بره خېژم، نو ته په ټیم وایي چې یاره که زه ډېر هم بره وخېژم خو الله د ټول نه لوی دی. خو چې کته راکوزېږي، کته راکوزېده کمی دی، برخه ته یعنی کمال دی، کته راکوزېده کمی دی. نو چې کله دې کمی ته ته وکتو، نو ته دا وایي چې الله پاک دی د هر عیب او کمی نه. صحیح ده چې انسان راکوزېږي، انسان کې کمی راتلی شي، انسان کې عیب راځي، خو الله د عیب او د نقصان نه پاک دی. د سورلۍ د خویدو په وخت دعا سفر کې دا راتلی شي که نه، نن سبا څه کېدی شي، اکسیډنټ وشي، ګاډی دنه هسې تاو راتاو شو، بریک ته کار پرېښو، مخې دې اچانک ګاډی راغی، هر څه ستا مخې ته راتلی شي. عن رجل، یو سړی دا روایت بیانی امام ابو داود راوړی دی، او هغه کس دا وایي چې کنت ردیف النبی صلی الله علیه وسلم، زه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې بسورۍ شاته ناست وم. دا روایت صحیح دی که نه صحیح؟ ولې صحیح دی؟ دا صحابي دی، او صحابه ټول رښتینی او عدول دي او ثقه خلک دي، که موږ ته یې پته هم ونه لګي څه نقصان نشته. خو نور روایتونه معلومیږي چې دا اسامه رضی الله عنه، اسامه بن زید، هغه وایي چې زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په سورلۍ باندې سورم شاته، فعثرت دابة، نو سورلۍ وښویده، فقلت تعس الشیطان، نو ما وایي شیطان دې تباه شي. وی رسول الله صلی الله علیه وسلم ماته وایي چې لا تقل تعس الشیطان، داسې مه وایه چې شیطان دې تباه شي. اوس یې سړی به وایي چې ښه، یعنې دا د شیطان سره شفقت او مهرباني ده، چې داسې مه وایه، نه، دې کې یو حکمت دی. فإنك إذا قلت ذلك كلت تدوج شيطان دي تباشي بدي مصيبتك تعاظم حتى يكون مثل البيت نويد دوم رغت شيزان وت دوم رغت كارشي لك ده كور بشان ولي وت زان رغت كارشي يعني نقصان مي وركو وګوره نقصان مي سړي له وركو کامیاب شوما زي یاد کړما نو د تکبر د لاسه شو سم غټ شو. ویقول بقوتي، او دا وایي د ځان سره دا زما په طاقت مې دا کار وکړو، سورلۍ مو له وخوځوله، ځکه چې هلته دم څوک یاد کړو، خیری چا ته وکړې، شیطان ته وکړو، شیطان خوشحاله شو چې کار چا وکړو، ما وکړو. دا داسې مه وایه، ولیکن قل بسم الله، ته ووایه بسم الله. فإنك إذا قلت ذلك كلجت بسم الله و تصاغر ندي وڑکی شی ذلیل شی حتى يكون مثل الذباب تردی چې د مچ پشان پاتې شي. چیر ما سکول او غسو کی دی او خو الله یا دی یار زدی سی یقینی و ما ان شاء الله چې دا ډیر ورګور سنو پته موږ ته چې چېرته داسې څه حادثه مخې ته راشي یا ګاډه راووته تباه شو او د پښتنو خو بیا تاسو ته پته ده کنځلې ښځې دي او مور دي یو دې کنځلې کول د منافق نښه ده نو دویم د هغه خو ستا د ګاډي شیشه بنده د هغه د ګاډي شیشه بنده دا کوم ته لاړ شه ور وته وټکوه هغه دا ورکوله او کېره کوشي بیا ورته دوه کنځلې وکړه زه ډیره مخکینی خبره ده وړوکی وم په هغه وخت کې تقریبا داسې څوارلس پنځلس کاله عمر به مې و یو بټۍ نه مې ډوډۍ راغستې پښتنو هغه نو هغه یمنی ورته ولاړو هغه لی روټۍ ورکولو نو دا روټۍ چې هغه ورته لږ زر راکړه روټۍ نو دوی چې دا روټۍ هغه ته پوره کړې نو هغې سری ورته وویي زه د ښځې داسې دې وکړم دا خبره په ما ډېره بده ولګېده دا اوس چې سړي ته کنځلې هسې کې ناغه چې ما ده وایي ما استاد خفه نه شي یوه خبره وکړم یي څه ما دې ګورې پوه نه شو ستا به دې کنځلو ما ته وایي ځه خپل کار کوه زه
زه کې جلته نور څه کوته ما ویلې نشي خو ما ته سیب دا جمله وي ما دې ګوره ستا په کنځلو نه دی پوه شوی خو عربي دی معنی دا که ډېر نر نر کېږي نو بیا خو په عربۍ کې ورته ووایي چې دا ګز او دا میدان چې پته خو ولګېږي که نه دا سپک کار دی بلکې که ته زورور ومې په دې سړي کنځلې په هغه وخت کې هم حرامې دي نو دا ګاډی چې ستا مخې ته راشي یا څه داسې اچانک څه دا به وشي ښکلې خبره څه څه ووایي بسم الله هغه هم انسان دی که قصدن دا کار کړی زه خیر د انسان دی غلطي ته کېږي او اکثر په سفر کې چې دا اچانک سړی ته داسې څه راشي دا قصدن نه دا اکثر د هغه بل طرف نه هم خطا کېږي وشي داسې نو په دې کې احتیاط پکار دی څه وایا بسم الله وایا هر وخت کې ګوره درته قانون ذکر کوم هر وخت کې لکه څه خپلې وښوی ده څه شی درنه راولېږي خپله ژبه په دې عادت کړه الله را یادوه هر څه چې وشي نو ته الله را یادوه ښه د دې نه بعد دعا ذکر کړې ده یو کلي یا ښار ته د داخلېدو په وخت دعا په سفر چې ځي خو ته به یو کلي ته ورنه وځې که نه دا کلی ته نه پېژنې نوم یې درته معلوم دی خو خلک یې ټول خو نه پېژنې که نه په دې کې ښه هم شتي په دې کې بد هم شتي او سړی چې نوې علاقې ته ورشي هلته یعنی ناشنایي په یېره کې وي چې څه به کېږي څه به نه کېږي نو زموږ دا شریعت څومره ښکلی شریعت دی د دې هم یوه دعا ده لکه اوس یو سړی مسافر شو د ملک نه راغی دلته سعودي ته اول پیر یېره کې چیرې دلته به خلک څنګه وي دلته ته په خپل ملک کې د یو کلي نه بل کلي ته ځي یاره کې نه سړی چیرې دې کلي کې داسې نه ډاکوان به مخې له راشي دا خلک به راته څه وایي څه به نه وایي نو حدیث کې راځي د صهیب رضی الله عنه روایت دی امام ابن حبان راوړی دی وایي کله چې امام پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو کلي ته ورننوتو الا قال حین یراها چې دا کلی به کله ولیدو که نه کلی چې ته وینې معنی ده چې ته ورته اوس ورننوتو والی نو دا ټیم کې به دا دعا وي ګوره اللهم رب السماوات السبع وما اضلل ای ربا د وو واړو اسمانونو او دا هغه څه چې دی اسمانونو پې سوری کړی دی هر څه پکې رالو که نه وو واړو اسمانونو او اسمانونو چې پسه سوری کړی دی خو هر څه رالو ښه ورب الارضین ورب الارضین السبع وما اقلل او ای ربا د وو واړو ځمکو او دا هغه څه چې دی ځمکو اوچت کړي دي خو هر څه پکې رالو که نه څګه جار څه په سره پاسې دي پزمکا ورب الرياح وما ذرين او اي ربا د هواګانو او د هغه سچ دي هواګانو الوزولي دي ورب الشياطين وما اضللنا او اي ربا د شيطانانو او د هغه چا دي شيطانانو بیلاری کړی دي صحیح ده که شیطان شیطان هم دی خو دی شیطان رب سوک دی ربی الله نه دی ربی الله دی دی کافرانو رب سوک دی الله دی سغواري لنا نسألك خير هذه القرية وخير أهلها من ستانا دا دي كلي أو دا دي دا أسيدنك دا خير سوالكو ونعوذ بك من شرها وشر أهلها أو بتابوري بنانسو دا شر دا دي كلينا أو دا دي دا أسيدنك دا شرنا وشر ما فيها أو دا آغا شرنا تي دي كلي كدن دي نو سمره خيسته دعاتا اوغخت دي تيمكي نسألك خير هذه القرية وخير أهلها ونعوذ بك من شرها وشر أهلها وشر ما فيها تانا سوالكو ددي كلي ده خير أو ددي كي كم أسيدون كلي ده غوي ده خير أو تابوري پنانسو چې ته موږ د دې کلي د شر نه وساتې دې کلي کې چې کوم اوسېدونکي دي د هغوی د شر نه موږ وساتې و شر ما فی او دې کلي کې چې دننه کوم شر دی د هغې نه موږ وساتې بس الله د هر څه نه وساتې انشاءالله را روان بیان کې به د دې ځینې شروع کوو د سفر په دوران کې په یو ځي کې د دېره کېدو دعا الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد